سلامونه ملګرو، هیله صحتمند به یاست او هم په خیر یې. زه لپاره هم در تاسو ګورئ ټیکنیکل هم در یوټیوب چینل. راځو د کیپا پلیلیست لسمه ویډیو او اخیری ویډیو ته. په دې ویډیو کې مهم ټاپک باندې موږ تاسو خبرې کوو. لکه مخکې موږ تاسو خپل کرایټریا مطابق فلټرینګ کړی وو. اوس 248 پروډکټ سره پیدا کوو. پاین پروډکټ باندې کلیک کوو. دا د پروډکټونه موږ ته څنګه کړو را پیدا یې کړلو. اوس تاسو په ولې کوښښ کوم ل دې وروسته به تاسو کوم کار کوئ. تر دې ځای خو مخکې مو ټولې مرحلې مخکې ویلې بیا مو دا هم ویلې چې دلته موږ تاسو په کیپا کې پروډکټ کوم خصوصیات چک کوو، څنګه چک کوو. په تېر ویډیو کې په دې باندې تفصیل سره کار کړی وو. اوس راځو له دې بعد کوم مرحله موږ تاسو ته کوو، ایکسپورټ باندې کلیک کوو. په دې ویډیو کې تاسو دا خبره کوم او هغه مین ایډیا د تاسو څنګه پروډکټونه را پیدا کړئ، هغه برانډونه را پیدا کړئ چې موږ برانډ څخه اپروول واخلو. نو اوس هغه برانډونه په دې طریقه باندې را پیدا کوو او هغه مهم کار باندې خبرې کوو. دا مو ایکسپورټ کوو دغه د ایکسل شیټ کوم پروډکټونه چې مو ته راوړلي دي دا موږ ایکسل ته ایکسپورټ کوو. په دې کلیک کوو. د دې وروسته راځو یو بل نقطې ته تاسو فکر یې ولته لیکلي دي سل رو. دا د سل پروډکټو تاسو ته راواخیستل. موږ 243 پروډکټ وولو. نو کته کله تاسو غواړئ 243 پرده ته ښکاره شي دلته به کلیک وکړئ، په 500 به کلیک وکړئ تر څو تاته تر 500 پروډکټ راواړئ. دا د موږ ته 500 پروډکټ پوری دا ټول راوړو. 243 مکمل پروډکټ مو ته راوړو. اوس راځو بیا ایکسپورټ کوو. په ایکسپورټ کلیک کوو، دلته به آل اکټیو کالم انتخاب کړئ، په ایکسپورټ په کلیک وکړئ تر څو دا ډاونلوډ شي. دا ډاونلوډ شو. دلته راځئ په دې فولډر کلیک کړئ، همدغه فایل ډاونلوډ شوی دی. کله چې ډاونلوډ شو د ایکسل شیټ به تاسو څه کوئ، را خلاص وکړئ. دا چې تاسو خلاص کو په دې شیټ کې اوس همدغه د 243 پروډکټو مکمل معلومات راکړل شوي. لکه ته ګوره لوکیشن د ایمیج د که دا څه دا د خطه کشف کو دا صفحه ګوره ټول مکمل مبي سار د کریټینګ د ټول معلومات مو ته راکړي دي. موږ څه شی په کار دي، موږ دلته د برانډ کالم پیدا کوو. برانډ کالم پیدا کوو. راځو برانډ په دې رقم باندې په اسانۍ مو پیدا کول شو. که کنټرول یې کوو او دلته برانډ ولیکو، برانډ او فایند نیکسټ باندې کلیک وکړو. دا ګورو پاتې مو برانډ ته راوستو. دا بند کې په دې برانډ باندې به داسې کلیک وکړئ یا دا ټول انتخاب کې کنټرول سی وکړئ، دا به راکاټې شي. یو نوي شیټ ته به راسي، دلته بیا کنټرول وي کړئ. هماغه برانډونه د 243 پروډکټو موږ تاسو کرایټریا مطابق چې وو دا ټول دلته راواخیستل. له دې بعد موږ تاسو کار څه شی ده په کیپا کې، همدې کیپا کې موږ تاسو کار څه شی ده دلته به ورته ولیکئ چې همدا برانډ پروډکټ کوانټیټي. اوس دغه برانډونه چې دي دا برانډ په امازون کې څو پروډکټ لري، دا بل برانډ څو پروډکټ لري، دا څو لري. موږ په دې کې هغه برانډونه ټارګټ کوو چې هغه کوچني برانډونه وي. کوچني برانډونه و امازون سیلرانو ته یا هر سیلر ته په اسانۍ سره د هولسیل اکاونټ ورکوي او اپروول ورکوي. نو په دې کې به موږ همدغه پروډکټونه را پیدا کوو چې څه ولري. د دې پروډکټونو کم د تعداد کې پروډکټونه ولري. همدا اول پروډکټ راځي معلومو دا به کنټرول سی کې برانډ نوم به راکاپي کړي او رابسي به چېرته کیپا ته. کیپا ته چې راغلی، کیپا کې پروډکټ فایندر باندې کلیک وکړئ. پروډکټ فایندر چې کلیک وکول دا صفحه به داسې کته کش کړئ. دلته به برانډ پیدا کړي. همدغه د برانډ دلته مو برانډ ته راغلی. برانډ ته راغلی دلته به همغه برانډ نوم دلته کنټرول وي کړئ چې پیسټ شي. اوس دا څو پروډکټ لري همدلته ګوره دا راواخیستل 144. دا 144 پروډکټ لري. نو دا ته به ورته ولیکئ، دلته به ولیکئ 144. دوم ته به راسئ کنټرول سی وکړئ، بیا به راسئ امازون خپله کیپا ته. کیپا کې به کنټرول وکړئ. خو وګورو چې دا څو لري. هلته لوډینګ روان ده. که چېرې دا رقم نه درته راواخیستل انټر وکړئ. نو فلټر سپیسیفاید برانډ نوم کې څه مشکل ده، کولی دا بل به وګورو. unable to connect کیپا. په همدې ځای کې لکه څنګه ستاسو وګورئ بیا راځو ورته دا مو کتل. په
په بل کې پاته ډسکانټ وکړه څنګه $140 بیا راځو دا په دې دلته ورته لیکو $140 په دې رقم راځي دا بل کیفیت دا یو بل وګورو دا به وګورو چې څنګه ده کنټرول وي دلته ګور نه ښیي په دې داسې کلیک وکړئ چې کلیک دې وکړل د ور شپږ څلوېښت دا اوس بهترین برانډ د شپږ څلوېښت دلته ورته ولیکئ شپږ څلوېښت دلته به اوس تاسو فوکس په څه کوئ د امریکا مارکیټ لپاره به هغه برانډونه ټارګټ کوئ چې تر 100 پروډکټ کم ولري داسې یو 15 که زیات یو کیدای شي هغو کې هم ښه فرصت وي خو د زیاتره برانډونه چې په سلهاو ولري هغه برانډونه چې غټ برانډونه چې هغه نوي سیلرانو ته وړو سیلرانو ته په اسانۍ باندې اپروول نه ورکوي نو موږ تاسو به کوشش کوو چې هغه برانډونه ټارګټ کړو چې هغه پروډکټونه کم ولري چې کم ولري هغه برانډونه کوچني دي په اسانۍ باندې اپروول ورکوي موږ کولی شو چې له هغو څخه اپروول واخلو نو په دې طریقه به تاسو همدغه پروډکټونه را پیدا کړئ برانډونه را پیدا کړئ البته برانډونه چې پروډکټ یې کم وي اوس په دې برانډ چې څه رقم موږ تاسو د برانډ سورس را پیدا کړو د پروډکټ هانټینګ او سورسینګ په پلیلیست کې سورسینګ ویډیوګانې وګورئ له هغه مغولي ویډیو دا په تفصیل سره مو ویلي دی چې دې برانډو څنګه سورس را پیدا کړو او څنګه یو پروډکټ اعتباري سورس پیدا کړو څنګه اپروول واخلو اوس که چیرې تاسو غواړئ زموږ امازون انلاین کلاسونه جوین کړئ د سکرین باندې د واتساپ شماره وینئ په دې به موږ ته کولی شئ چې میسیج وکړئ زموږ د امازون انلاین کلاسونه ستاسو په خدمت کې دي نسبت و ویډیو یوټیوب کلاس ته یې ښه والی همدا ده چې لایف درس درکول کېږي د لایف درس تر څنګ د هر درس ویډیو درکول کېږي د پروشاتو تر پیله پورې مکمل سپورټ درکول کېږي تر څو تاسو خپل سپورټ پیل شي نو موږ خدمت کوو که هره پوښتنه لرئ کولی شئ چې کمنټ کې دلته له ما سره شیر کړئ په راتلونکي ویډیوګانو کې په عملي په تفصیل سره کار ته وکړم نو تر بل ویډیو په لاس سپارم ښه وخت ښې چارې